په پېښور کې د عوامي ملي ګوند لخوا د پښتنو د حقونو لپاره د پښتون قومي امن جرګې په نوم غونډه وشوه. د ګڼو نورو ویناوالو تر څنګ په دې غونډه کې د خیبر پښتونخوا ځینو میندو او کونډو د پښتنو سره د روانو ظلمونو او ناامنیو پر مخنیوي ټینګار وکړ او د خپلو حقونو غوښتنه یې وکړه. تاسو چاته خبرې کوئ؟ راپاسه چې د چا نه جواب طلب کول دی، هغې نه جواب غواړې چې څوک ذمېدار دی، د چا غلطي ده، هغې له سزا ورکې. نن که تاسو د انصاف دپاره آواز اوچت کو، دوباره به کله داسې حادثې نه کېږي. په دې جرګه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وویل چې د سیمې د سولې لپاره دې په افغانستان کې د پاکستان د مداخلې مخه ونیول شي، او زیاته یې کړه چې که یې غوښتنې ونه منل شي نو د مقاومت لاره به خپله کړي. د پاکستان چې کومه دوه مخې پالیسي ده، یا په افغانستان کې کوم منفي مداخلت ته، یا د هغې منفي مداخلت د لاسه چې کوم نتایج راغلي دي، په دې هکله باندې مونږ هم او نورو ډیرو ملګرو خبرې وکړې. د دغو حالاتو د مخنیوي تر ټولو لویه طریقه مزاحمت کول دي، شعور او بیداری، چې کم سے کم زموږ د کام وګړي خو د خپل کام د تباهۍ او بربادۍ باعث نشي جوړ. په جرګه کې د عوامي ملي ګوند پارلماني مشر سردار حسین بابک وویل تر څو چې په افغانستان کې امن او سوکالي نه وي راغلي، په خیبر پختونخوا کې به امن نه وي. د بدمنۍ خو محور په دې منطقه کې د بدمنۍ افغانستان په دې شکل باندې دی چې هلته امن نه، نو منطقه کې به څنګه امن راځي؟ چې هلته امن راشي په دې ټوله منطقه کې به امن راشي. یو خود مختاره ریاست چې دغې په خود مختاره باندې غزار شوی دی، حمله شوی ده، د یو گاونډي اسلامي ریاست په خود مختاره باندې قبضه شوی ده. د جرګې په پای کې یو پریکړه لیک چې یو لس مادې لري خپور شوی، چې پکې غوښتنه شوې ده چې باید د روانو هدفي وژنو مخنیوي وشي. همدغه راز په اعلامیه کې د پاکستان په حکومت او ریاست غږ شوی چې د خیبر پښتونخوا په سوات، دیر، باجوړ او وزیرستان سیمو کې دی د ناامنۍ مخه ونیسي، بدرکه پښتانه دې محکمې ته وړاندې کړي، او د پښتنو سیمې دې یو ځل بیا ترهګرو یعنی طالبانو ته ونه سپارل کیږي. نننۍ جرګه خو باید زمنګ د سیمې د امن لپاره تړلې وه، او د دهشتګردۍ خلاف چې کومه خبره موږ روانه کړې ده، او په هغې هم کوشش کړې دی چې د پښتون قوم د پښتونخوا چې کوم د دې سیمې دي، دا غی دا هر مکتبه فکر کو، هغه سیاسی دی، جمهوری دی، کو نور سونه پلیټ فارمز لګیا دی او کار کوي. موږ غټول را بللې دی او کوشش کوو چې پښتانه د امن د لپاره په یو نقطه باندې راغون کو. کڅه هم په دې ورستیو کې د پاکستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د وربند خبرې روانې دي، خو د جرګې د ګډونوالو وینا ده چې دغه خبرې هغه وخت منلو وړ دی چې د پارلمان په تایید تر سره شي. مسکا ساپۍ، د امریکا غږ، پېښور.